کله ته آیات الکرسی یو بنده اولولی او ماسخوتن سملی نو الله تبارک و تعالی یو محافظ مقرر کی، یو محافظ حفاظت کون کی فرشتہ اللہ پا دا مقرر کی وی تا دا حفاظت کوا. او حدیث مبارک کے راضی دا سارا پورے دے بندت شیطان نزدے کے دے نشیخا یو پہ دا اللہ دا طرف نا محافظ مقرر شی دا حفاظت کی. تاسو بلی دی اکثر چی حوادث رازی مصائب رازی دا شپی دیر رازی، دیر مشکلات او مصائب چی رازی اگا دا شپی رازی. نو چې څوک ماسخوتن ادکیږي د دواړو جهاد نو سردار فرمای او د آیات الکرسی اولولی په د الله د طرف نه یو محافظ مقرر شي او د سو پورې چې د سبا کړي نه دی حدیث مبارک کې راځي د تب شیطان نه نږدې کیږي. نو کوشش کو خوب ټیم کې دا وایو نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل وی چې کله بنده او دس وکي او دس نفارغ شي دے دا دعا غواړي اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. دا دعا غواړي او دا سپس دغه وی اشهد ان لا اله الا الله بیا وی اللهم اجعلني من التوابين اللہ ما دا توبہ استن کو نو گرزے، اللہ ما دا پاکی کون کو نو گرزے. حدیث مبارک کے راضی فتحت دا پارا ات دروازی دا جہنم دا جنت کو لوش کدے پا کم دروازہ داخلی دل غواڑی وی داخلی دلش. نو سڑے چی دا ورزی پینزٹ مودس کئی او دا سپ سے دا معمول اگرزی چی دے پینزٹ مدا دعا غواړي اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. وی دا پارا ات دروازی دا جنت کولوش نو چې هر او دس پسې سړی دا وای او پینزټې مدت د جهنم پینزټې مدت د جنت دروازې کولوش چې دا دعا وای ات دروازې د جنت د تکولوش نو پینزټې مد ورځې د جنت ات دروازې کولاویږي چې کله دې دا دعا وای نو کوشش کو چې کلم او دس وکن او دس پسې دا مسنون دعا دا او احادیثو کې نقل شوی دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نا. نو کوشش کو چې او داس نفس د دې دعا ورت کو. رب العالمین دې عمل کولو توفیق راکړي او ان شاء الله سبا کا